اوس راځو د پاکستان چې په دغه رزمانې 28 مې 1998 باندې کوم اټمي دماکې کړې وي نو دغه سفر شروع شو او ذوالفقار علي بټو په دور کې خو شروع شوی ولې نه د دې شاته چې کومه دوه غټي د دې وجوهاتو چې په 1901 کې کله پاکستان دوه ټوټې شو او پاکستان دومره په غټه سطح باندې د هندستان خلاف ماتې وخوړه چې لکه پوره یو خپل غټه صوبې چې نه بایله نو یو داوا او دویمه داوا چې په 1904 کې په سمایلینګ بودا په نوم باندې هغه خپل اټمي دماکه وکړه انډیا مطلب دا دی چې اوس انډیا هم هغه ملکونو کې شامل شو چا سره چې اټم بم اوس پاکستان سره دوه لارې وي یا خو نور د ساوث ایشیا واړه ملکونه چې دي د هغې په شان دي د هندوستان په ساوث ایشیا کې تانیداري او بدمعشي ومني او د دوی د لاندې ژوند تېروي یا دی هندوستان سره ځان چې دفاع لیاف سره برابر کړي چې دوی سره د برابرۍ په بنیاد باندې خپل تعلقات مخکې بوځي پاکستان دویمه لاره خوښه کړه ذوالفقار علي بټو وایي په 1904 کې لکه د دغې دماکې د نه پسو اټمي ساينسدانان چې کوم دي دغه میټینګ راوبلو او اصولي او سیاسي فیصله وشوه چې پاکستان به اټم بم جوړي خو په عملی توګه باندې اټم بم جوړولو سفر چې دی نه دوه کاله پس په 1914 کې شروع شو چې کله ډاکټر قدیر خان دی دلته کې راوبلو نو د دې نه دا شروع شو او دا ډیره د حیرانتیا خبره ده چې صرف اته کاله پس یعنی په 1904 کې پاکستان ګور خپل اټم بم جوړ کړو څنګه چې یو ثبوت دار کنه چې د انډیا یو مشهور صحافي کلدیپ نایر چې د دلته وای اسلام آباد ته په دوره باندې راغلو د مشاهد حسین سید چې دی د هغه وخت کې د مسلم اخبار ایډیټرو د دته وی مالي ډاکټر قدیر سره ملاو کا د ډاکټر قدیر سره خبره وکړه د انډیا غ صحافي دلته کې راوستو نو ډاکټر قدیر ورته دا وی چې اسنه غوړي چې د مان انټرویو واخلي زه انټرویو ورکول ته تیاروم نیم او اسنه چې د انټرویو واخلي بیا اخبار کې ورکی هغه ورته نه اخبار کې نه ورکوم زه خو تاسو سره صرف ملاقات لراغلی مرکه غب شپلا په هغه غب شپ کې چې د نصافي خو صافي دی خو خبرې وکړو هغه کوشش کوي او دا ټیم د پاکستان انډیا چې کوم نه اوس چې څنګه ټینشن دی دا سه ټینشن وو بارډر باندې وي فوج مخامخ پروت یو بل تا کنه نو دی صافي د ډاکټر قدیر نه راته پوښتنه کوي چې چری انډیا په پاکستان باندې عملو کینو پاکستان به سکی نو ډاکټر قدیر خو چې کوم نه هو ساينسدان خو لکه خو یوم سړیو هغه ورته چې کوم نه ډایرکټ دا وی چې انډیا عملو کینو پاکستان به ټمبه مچره نو دغه خبره وای چې دا داسې و چې تر دغه وخت پورې لکه دنیا ته خدا پته نه وګیني چې پاکستان د ټمبم جوړ کړي د دین وای دغه بیا سو میاشتې پاسه دغه د انګلند په اخبار کې هغه د سټوري پبلش کړه او دغه نه دنیا ته پته ولګي چې پاکستان ټمبم جوړ کړي نو پاکستان ټمبم نه مخکې جوړ کړو خدا خو په 1998 کې په 13 مې باندې چې کله هندستان یو پیری د بیا اټمي دماکې وکړي او دغه ټیم نواز شریف وزیر اعظم نه په هغه باندې پریشر راغی د چې اوس ډیریوم انډیا له دغه شان جواب ورکړي نو پبلک چې کوم د کوم چې د هغه دغه وختل چې پاکستان د دماکي وکي چې انډیا سره هغه شان جواب ورکړي څنګه چې جواب ورکول پکا دغه دوه هفته په کې په میانس کې تیر شوي نواز شریف خپل چې نور کم د پاکستان دوست ملکونو وغي سره سلام مشوره وکړه او په دې نتیجه باندې ورسېده چې په 28 مې باندې په دغه کال کې پاکستان دغه دماکې وکړي په 13 مې باندې بیا یو دماکه وکړه نو شپږ دماکې وکړي او دې سره پاکستان نیوکلیر پاور جوړ شو د دې نه لږ وخت مخکې د بېنظیر بټو حکومت کې پاکستان د چې څنګه ما وی کنه چې جوړ کړي خو مخکې نه اټم بم وکنه نه د خپل میزایل ټیکنالوژي باندې کار شروع کړو او میزایل جوړول شروع کړو نو بیا په 2011 کې چې دینه پاکستان پکې یو بل غټ کار وکړو هغه دا وکنه چې د دنیا سمالست نیوکلیر بم جوړ کړ نه دا سمالست نیوکلیر بم مطلب دا نه دی چې دا وړو کې نه دا وړو کې بم دی چې په اسانتیا سره چې کوم نه په جنگ کې استعمالي دي شي خو د تباہي الیاس سره د سیوا دي او دای د دې لپاره کړو چې کله په 2008 کې ممبئی د ماکیل ته کې وشوي نو انډیا د کولډ سٹارټ په نوم باندې یو اپریشن کول غوښتل هغه کې دا د کولډ سٹارټ اپریشن پلان دا وګنه چې پاکستان سره د 72 غنټو یعنی د 3 ورځو یو جنگ کو چې دوی موږ پرشرایز کو نو د هغې نه پس وایي پاکستان چې دا جوړ کړن دی د دې لپاره جوړ کړو چې د انډیا د مازغو نه کولډ سٹارټ غونډه کې اپریشن دا خبره وواسي چې تاسو د 3 ورځو د 4 ورځو جنګ کوی نو ورې موږ سره داسې بم هم شته چې موږ پر یوړه جګړه کې هم استعمالول شو